ده بڑو ممتاز طاهر کلی وایو ده سن اف ام ریڈیو نیٹورک په خبر د سټوډیوز نه نه پنهغه په سلور کم سل فریکوئنسی ممتاز طاهر کلی وایو زم خستر امان او زم سم خان ډیفنس ډے په حق له سپیشل ترانسمیشن جو څنګه چې ما د بریک نه مکه وی چینل به موږ سره پروگرام کې ګیسټ هم وي سو خسته سوګ دی موږ سره یقینا چې موږ سره دا وخت دفاعي تجزیاکار بریګیډیر ریټایرډ محمود شاه صاحب هم په ټلیفون لائن باندې موجود دي سره په تفصیلی خبره ترې کو بریګیډیر ریټایرډ محمود شاه صاحب تاسو ډومبې خوډې زیاته مننه د وخت را کول شپږم ستمبر دی او یقینا چې دا هغه ورځ ده چې زموږ د ټولو جذبې پکې غورزنګونه وي هیڅ جذبات مو دی او سبب ویل غواړي او سر له 3 ستمبر ورځ چې زموږه مناوو جنگ روانو ہندوستان بین سرحد نہ پورے طرف سبا نہ راجی خواہی بغیر اعلان نہ پاکستان مانے حملہ ہوا اور یہ خیال ہو کہ مقام کیا ہوا ان کا لاہور کس کو دادا سے خلق لے کہ خلق شیخ کل پور کس کی ہر صورت دبیا اور پتے پاکستان فوجی نو اور وہ اصل نو آگے غنو خلق کو تختیزل خواہ جرنے دے بیا دا غنو خفضل کے پرچے دے صحیح راغی آرمی چیز کی راغی انا غور سے کہ تو جرمے لے او پسا پسکی او آگے کور تو لے گا تو بدی طریقہ مانے اندرستان لمنگ شکست ورکڑے ہو صحیح او بریگیڈیر ریٹائرڈ ممچا صاحب ته کی بتا خبره کو چې د یو فوزی ځوان په هیڅ شکل یا سره په پاک فوز کې موجود وي د پاکستان د بچی سي خو هر پاکستاني وطن د پاره هر وخت د قربانۍ جذبه لري خو چې کله یو انسان په پاک فوز کې موجود وي د سرحدات تو حفاظت دا غ په غاړي نو څه جذبه وي دا انسان دا هغه جذبه خو ډیره اوچته وي زما په خیال پاکستان کې د دوی رښتینی خلک ځکه چې کوم ځای کې چې ته په وایډر باندې او تاسو رښتین مخامخ یې او تاسو دا هغه ټوپک هم ښکاري او خپل هم درته ښکاري نو دا د پچایې دا د رښتیا والي یو موقع وي چې هغه وخت سړي ته پته وي چې زه الله پاک سره څومره نږدې یم نو زما په خیال په فوج چې کله په وایډر باندې مخامخ هغه وخت د هغه جذبه ډېره اوچته وي او زما په خیال هغې سره مقابله دې شي کېدې ما ته خپل جذبات معلوم دي چې زه کله په فوج کې وم او کله په بارډر باندې به وم نو زما به د زړه څه حالت و او زما په خیال د پاکستان د فوج یا د پاکستان د خلکو دا یو عام خبره ده چې هغه په زړه باندې ډېر مضبوط دي او زما په خیال دشمن لا هر کس مو دشمن لا شکست ورکول شي صحیح بریگیڈیر ریٹائرڈ محمود شاہ صاحب تاسو ډیره زیاته مهرباني او مننه د وخت را کول بنیادی زمونږه د پروگرام تقاضا او د دې مقصد هم دا وی چې مونږه هغه ټول ځوانان او زمونږه هغه ټول اسلاف او مشران کم چې د وطن د لپاره هر وخت تیار وي او د وطن د لپاره چې کم د قربانۍ ورکړي نو دغه جذبه مونږه نور ځوانانو ته هم منتقل کوو راتلونکي نسلونه به ستاسو دغه خدمات ستاسو دغه جذبه د وطن د لپاره د قربانۍ دغه جذبه به هر وخت یاد ساتي سن اف ام ریډیو نیټورک سره د خبرو کولو ډیره مننه ډیره مننه جی یقینا چې کله مونږه خبره کوو د پاک فوز او بیا د پاک فوز داسې مشران کوم چې په هغه کې سرویس ورکړي وي خدمات تر سره کړي یقینا چې هغه زموږ جذبې نورې دا برسې بالکل هغه چې څنګه وي چې ما د خپل جذبه په تد او تاسو ته دا څه وخت سره ور دلی وی کتلی وی چې آرمی کسان چې کوم دی هغه کریټایر مشینو دای د ژوند دغه چې کوم پوره یو سټایل دی هغه مکه آرمی والا وی دغه ټایم چې کوم دی ناستا پاستا دغه ایکسرسایز هم د کښانې دغه دا جذبه چې پاکستان ته څوک وګوري یا د پاکستان باره کې څوک خبر او کی او زیات تر زموږ چې کوم غټ دشمن دی او خوب ډېر نږدې دی چونکې هندوستان کله هم نه غوښتل چې پاکستان انډیا چې کوم دی هغه په دوه برخو کې چې کوم دی هغه ډیوایډ شي پاکستان یو بل ریاست جوړ شي او هلته مسلمانانو تعداد به زیات وي ماینارټیز به وي او بیا که تاسو وګورئ د ماینارټیز باندې مونږ خبرو کنو دا هم
दुनिया दा पारा और इंडिया दा पारा यो डेर गट पैगाम हो यो डेर जबरदस्त खबर अदा दा चितल ता वाइट ऑफ पाकिस्तान चिकम दी दे आर लिविंग अ वेरी गुड लाइफ जस द बिल्कुल द पाकिस्तान चिकल जुड़ी दिन स्टार्ट की का जैसे मोहम्मद अली जिन्ना चिकम ने आ गई स्पीच के वेरी दी चि दा द हर अगा इंसान रियासत दे चिकम पाकिस्तान के मौजूद दे नो मैटर च अगा मुसलमान दे अगा हिंदू दे अगा ईसाई दे या अगा कम मजहब सर ताल्लुक लेरी अगा पाकिस्तान के मौजूद दे अगा पाकिस्तान शहरी दे आई द बटूल पाकिस्तान राइट मिलावेगी तब मुंगा डीर जत वेरी नजू बल्कि इंडिया तक तसु करे नो डीर जत चुजरन दसी दी इंडिया के माइनॉरिटीज तागा सहते राइट ने दे मुस्लिम कम्युनिटी ते तसु करे डीर जत मसाइल दी जमगा त्यौहार चिकम दी जमगा रिश्ते जमगा सिटुना जमगल त नुमाइंदगी हर खबर चिकम दा यो यो मसला दा दसे का तसु अल दा ईसाई उगुरे का दसे तसु अल दा सिख कम्युनिटी उगुरे ला कि सिख चिकम दी आरी स्ट्रांग दिल दा पोजीशन कि खुब ब्याउं का राइट्स पर कला खबर कि नो आई राइट हम चरता चरता चिकम दी आगा यकीनन न मिलागी यकीनन और दा वक्त च जमुंगा पर फेसबुक मांदे पर डिजिटल प्लेटफार्म सुमर जमुंगा कतुन की दी द टोलो डे रजाता मेहरबानी ओ मनना सुमर मलगरी च कमेंट्स कई सऊदी अरब नमुंगा सरा कमेंट शेयर करे दे इस्माइल अरमानी व्हिच इज द इस्माइल मदर सऊदी अरब न डे रजाता मेहरबानी चता सु दा वक्त मुंगा सरा शामिल ही पदी जज्बो की जक च मुंगा यो बदन मिसाल लरु जमुंगा द बदन दा टोल आजा कब बदन यो से होगी गिनो यकीनन च टोल बदन और सरा पलरजानी अमुंगा हर वक्त दा जज्बे द قوتونه د مثبت سوچ لرو چې مونږ به د خو وطن د پاره مو د پوره دنیا د امن د پاره کار کوو څنګه چې پاکستان په هر دور کې په هر وخت کې د आवाज راپورته کړي دي او دا د عظیم صوفي شاعر رحمان بابا د غشیرونو د عملی جامه غوستل چې کړ د ګلو کا چې سیمه دی گزار شي او ازغی مکر په خو کې به خار شي ته چې بل په غشولې حسې پويشا چې هم دا غشې بستا بلور گزار شي او کوې مکر د بل سړي پلار کې چې رښتا به د کوې په غاړه لار شي اسی خومونگا سیم د زوانانو د جذبو خبرې کو د شهادت خبره کو یقینا چې مونگا نو چې زوانان چې کله موجودی نو ظاهره خبره ده چې د اغي سره د اغي پیغلې مو اگر انګي جذبه لري یعنی مونگا د شورونه چې کله مثال ورکو نو په هر یو میدان جنگ کې چې کم دی ک صحابه کرام رضی الله عنهم مجموعین جنگ دی نو ور سره د اغي د پټې د اغي د صحت او د اغي د زخمونو برابرولو لپاره چې کم دی बाहर आई न पस वापस जनाना जुंदे पादशी वापस रा दुनिया त हजरत इमाम हुसैन चिकम खबर दी जिद जुरत चिकम वाकी दी त चिकम शहीदान दी जिसम शहीद दी अगद जनाना हो पजरिया चिकम दे अगम पर रसे दे दे और ही अंत हर किस्म चिकम दे अग एज अ नर्स एज अ मदर एज अ सिस्टर कार कर दे बदर से कबुंग द पाकिस्तान बारे की खबर हो को नो अग टाइम की डेट जत जनाना हो बेमुंग ब डेट जत गलरी बने जुंग ब कायदे आजम मोहम्मद अली जी ना सिस्टर फातिमा जी ना ब याद हो छा पल रोज रख संग पसंग वाला अड़वा और आई और सर हर जगह के मौजूद हो और एज अ डियर स्ट्रांग कंपेनियन चिकम दे द पाकिस्तान पर दी तहरीक की दाई मस्ती करी दी और ब्या कायदे आजम मोहम्मद अली जी ने पखपला द जनानाओं अहमियत और रोल मान दी हर जगह की खबर करी दी कहता सो यो कामयाब रियासत वाड़े यो बेहतरीन मुल्क वाड़े नो अगर जनाना पढ़ा लिखा पकाए दी अगर जनाना चिकम दे आई तो राइट्स पकाए दे अगर जनानों तो मौका पकाए दा चे अगर सड़ो सर राशि दाई संग पसंग उदरी और कार रुकी पल जान चिकम दे अगर प्रूफ की और समीन द शहादत जज्बा दुम्र अजीम मरतबा दा दुम्र लुई अजीबो होन तक सरी की قوت پیدا کی چې هغه زنانه یو هغه یو جنې چې هغه یو چمچورې نه یری کی چې کله د ملک د دفاع خبر راشي نو هر وخت هغه د غوړی چې زده د وطن د پاره خپل ځان قربان بالکل یعنی سو کم انسان مداسي وي چې هغه دا وي چې د شهادت مرتبه ته نه رسم دا وخت لایک زده لایک سی موږ سره سو شیرونو شریک کړی دی د وطن د پاره دا هم شریکو چې زار کړ سرونه په وقار د ازاده روان وو د تکبیر سره په لار د ازاده ریختیا د وختونو کړو اعتبار د ازاده سلام د پاکی خوري شهیدانو ته سلام د شین بیرغ هم هغه محافظانو ته سلام شپږم ستمبر د پاک فوز د لوی قربانه او قوی وحدت اورس ده
دغه ټول چې کوم زموږ په ملک کې هر یو انسان دی هغه چې هر شوبې سره تعلق ساتي هغه هم دغه جذبات دي که لیکوالان دي که شاعران دي که آرټستان دي چې څنګه موږ خبرو که په هر دور کې دي دا غاړي چې د موږ د خوږ وطن دپاره هر هغه قرباني چې کوم دی ورکړو کوم چې خوږ وطن ته پکارې فیسبوک باندې چې کوم ملګري موږ سره شریکېږي نو د دوی کمنټس به خامخا د پروګرام برخه کړو موږ سره محمد عزیر هم شریک شوی دی څنګه چې ما د عدنان خبرو کوي ګډ شو ډېره مننه دې نه علاوه عمر زاهد وی سلام سر جی کیا حال ہے وعلیکم السلام بالکل جی ډېر زیاته مننه چې تاسو موږ سره شریک شوی دې نه علاوه عزیر خان موږ سره د مردان نه شریک شوی دی وی چې ډېر ښه پروګرام دی ډېره مننه او وی دې نه علاوه عمر زاهد چې کوم دی هغه وی چې موږ دا وخت تاسو ګورو نو ډېره مننه او یقینا چې کله موږ د شپږم ستمبر خبره کوو زموږ جذبې زموږ غورزنګونه او زموږ د شهیدانو هغه شهیدانو چا چې د دې وطن لپاره قربانۍ ورکړې دي د خپلو سرونو د خپلو کورنو نو یقینا چې هغه تل در تله یاد ساتلی شي او دلته کې به دا خامخا زمزمه کوو چې کله د شپږم ستمبر ورځي او موږ دا زمزمه نه کړو یقینا چې ډېر عجیبه به وي دا لږ غونده کې افسرده او سوري نه ده خو ظاهره خبره ده چې دي کې هغه قوتونه هغه جذبې دننه موجودې کوم چې زموږ په زړه کې دي د هر ځوان په زړه کې دي اراه حق کے شہیدوں وفا کی تصویروں تمہیں وطن کی ہوائیں سلام کہتی ہیں اے راہ حق کے شہیدوں اور دادا اگر ٹولو شہیدانوں کورنوں تا ڈالے لگانے آگ جو آئے تھے آشیانے کو وہ شولے اپنے لہو سے بجھا دیے تم نے بچا لیا ہے یتیمی سے کتنے پھولوں کو سہاگ کتنے بہاروں کے رکھ دیے تم نے تمہیں وطن کی فضائیں سلام کہتی ہیں اے راہ حق کے شہیدوں وفا کی تصویروں تمہیں وطن کی صدائیں سلام کہتی ماشاءاللہ تاسو ډېر خپل طریقې سره ویلو او بیا دینه پس چې کله مونږه د دې انتری خبره کوو یقینا چې ډېر خپل جذبې د هر یو ځوان د هر یو پیغلی د پاکستانی په زړه کې برابر سره کیږي او دا څومره هم چې شاعری دا هغه ټایم چې شاده کلام لیکلې او یقینا چې دا وی په ژوندونو کې یو جذبه وا یو درد او وطن سره مینه وا چې هغه مونږه سینه پسینه خپل نسلونو ته منتقل کړی دی او نن چې زمونږ د ننه زمونږ په زړه کې دا کومه جذبه موجوده ده نه دا هم په دې بنیاد باندې ده چې که مونږ فضا ده که هوا ده که زمونږ بهر دی که بر دی مونږ په هر وخت کې د دې خاورې د حفاظت لپاره د دې وطن د حفاظت لپاره چمتو یو او نه صرف مونږ خبره کوو د خپل وطن د دفاع د خپل وطن د حفاظت بلکې مونږ خبره کوو د انسانیت د دفاع په پوره دنیا کې د پاکستان مثبت تشخص هم په دې وجه باندې بحال دی چې مونږ نه صرف د ځان لپاره بلکې د پوره دنیا لپاره امن غواړو او زمونږ عسکري او سیاسي قیادت هر وخت هم دا خبره کوي چې زمونږ د امن خواهش دی زمونږ کمزوري نه ګڼي بالکل جی اور دا هر جنگ کې 1947 نه واخه ته 2021 پر چې سونم جړپونه شوی دی او ایل او سی باندې چرته یو فائرنگ شوی دی یا غی طرف نه جسم شوی دی نو مخ کې دا کوشش شوی دی چې دا خبرې چې خبرو په ذریعہ باندې مذاکرات په ذریعہ باندې دا خبره ختم شي او کچر ته جانی مالی یا نقصان چې کوم دی هغه زیات بی نو بیا داسې نه دی چې مونږه زمونږه چې کوم خاموشه دا کمزورې بالکل نه ده بیا آرمی فورسز چې کوم دی ایل بالکل هغه شان دي جوابونه ول بلکې اینه ډیر زیات جوابونه ور کړی چې څنګه مونږ باندې حمله شوی دا بٹ فرسٹ پیورٹی ہم دکھا ویچی دا مذاکرات پا ذریعہ ماندی دا خبروں پا ذریعہ ماندی دا مینے پا ذریعہ ماندی چکم دے
د دنیا دا خطه چې کوم دا ایشیا کې دوه ملکونه چې کوم دی خپل یو خاص اهمیت لري نو د دې مینس کې دا چې کوم ګرمایش دی یا چې کوم دا مسائل دی هغه همیشه پاکستان چې کوم دی اول کوشش کړی دی چې د مذاکراتو په ټیبل باندې کغه د کشمیر مسله دا کغه د ایل او سی مسله دا کغه زمونږ د بزنس دا یا د چاینا طرف نه زمونږ طرف نه څه کوریډور تاسو کوم ګورئ چاینا کوریډور چې کله جوړ شو نو هغه طرف نه ډېر زیات مسایل وو تاسو څه ګورئ کشمیر لیک شوی دی کشمیر کې نو چې کله هم هغوی ګوري چې یو دنیا ته یو سافټ امیج بزي د پاکستان طرف نه د سپورټس په ذریعه د بزنس په ذریعه مختلف نور نمائندگی چې کوم کیږي نو هغوی څه نه څه طریقے سے چکم دیا ہے کہ پھڑا چاہیے اگا بیریئرز پکھرا ہوئی ہو پاکستان ہمیشہ ڈیر ڈیر یو مشر اگئی دی دا عمر نا ہو پاکستان چکم دیا ہمیشہ دا یو مشر پشانت چکم دیا اگا دا بحث اور آرگومنٹ اور جگڑے نا چکم دیا اگا ملا کھڑے دا اور ہمیشہ خبر اسر چکم دیا اگا مسئلی حل کولا کوشش کرے یقیناً اوکال چی مونگا دا اگا دنیا تا دا دی جذبو سر لار شنو ال تا کیوں مونگا جذبی غرزنگو نا وہی چلے جو ہوگے شہادت کا جام پی کر تم رسول پاک نے باہوں میں لے لیا ہوگا علی تمہاری شجاعت پہ جھومتے ہوں گے حسین پاک نے ارشاد یہ کیا ہوگا تمہیں خدا کی رضائیں سلام کہتی ہیں اے راہ حق کے شہیدوں یقیناً چمونگا چې دا څومره مم امیجینیشن زمونږ د لیکوالو په زړونو کې راځي د هغوی په ذهن او دماغ کې راځي نو دا مم یو آمد وي او دغه آمد په دې بنیاد باندې وي چې زمونږ هر لحظه د مومن هر یو لحظه چې کوم دی هغه هم په دې بنیاد باندې وي هغه چې کوم کار هم کوي هغه د دنیا ضرورت هم پوره کوي هغه هم د الله تبارک وتعالی د حکم برابر وي مونږ کوشش دا کوو چې په هر دور کې د انساني ژوند تیرولو صرف او صرف یو مقصد دی چې هغه د الله تبارک وتعالی هغه ټول احکامات کوم چې موږ ته راغلي دي هغه منوان په هغې باندې عمل وکړو بیا چې کله د شهادت خبره کوو چې کله موږ د وطن دپاره د قربانۍ خبره کوو نو هغه یقینا چې یو ډېره لویه عظیمه او نه ختمېدونکې جذبه ده چې هغه به تل تر تله وي همیشه به وي او یقینا چې زموږ دغه ټولې جذبې وخت په وخت باندې غورزنګونه هم وهي دا وطن زمونږ دی د دې وطن د دفاع لپاره د دې وطن د پرمختګ لپاره یقینا چې مونږ هر وخت حاضر یو پر ریډیو باندې چې کوم دا وخت زمونږ ملګری آواز اوري هغې ته به د یوم دفاع متعلق یو خصوصي رپورټ وړاندې کوو په فیسبوک باندې چې کوم ملګری مونږ سره موجود وي نو یقینا چې هغوی سره به زمونږ خبرې اترې همدغه شانتې روانې وي او ستاسو چې کوم کمنټس دي دا وخت یې مونږ سره بالکل زه وایم چې تاسو د ملګرو کمنټس شامل کړئ ما یو پیرامنس کې تاسو خبرې کول مال چې دا کمنټ به شامل کړم سو زمونږ چې کوم ملګری دي زیادہ وزی وی سلام ہونا سیم خان اور بلدم سلام ہونا خیستہ تم سلام ہونا بنانا عدنان وی چی اسلام علیکم جی شو زبردست دے انور خان وی چی گوڈ ورک اور بیا وی چی سلام خیستہ رحمان لائف گورو اور ڈیر نائس دے تھینک یو جی عمر زاہد وی چی خپل نمبر سینڈ کا برو اوکے جی تمگا سنو چې کوم نمبر دی هغه بلد ساتي موږ سره سو کال چې کوم دی هغه په پروګرام کې شامل کوم سو صفه نه هایو پینځه دوه پینځه زلور یو زلور دې ما داس موږ کال وکړي ار جی نهیر الله وی پاکستان زنده باد اور سمرم نور نبی میسجز راضی اور کمنٹس راضی نو هغه ان شاء الله موږ په پروگرام کې شامل کوم فلحال موږ سره پروگرام کې بالکل پر ریډیو باندې موږ چې کوم دی خصوصي رپورٹ پلے کړی دی فیس بک باندې موږ لایو بالکل جی اوکل چی مونگا ظاہر خبر ادا چی مونگا پر ریڈیو باندیو او کہ مونگا پر فیس بک باندیو زمونگا ٹول کہ زمونگا ڈیجیٹل پلیٹ فارم دے او کہ زمونگا دا آواز دا دنیا رشتہ دا سیم مونگا ہر دور کے ہر وقت کی دا کوشش ہوئی چی مونگا دا وطن خبر مکو مونگا دا دے وطن دا خلق خبر مکو یعنی او بیا دا غی دا پر تفریم یعنی انفوٹینمنٹ چی اوکی معلومات ہوئی اور انٹرٹینمنٹ ہوئی ستاسو پروگرام خلق دے دا پاروری چی لگ فریش ہی دے مابوئی زمان پروگرام چی کم دے آخو چونکہ پورا روز اگئی آفیسونو کی تیر کڑی بھی اور انتہائی بورنگ مطلب کار کہنو ٹھیک دا ہیکٹک بم بھی پانچ بجے چھے گا کل آگئی اوزی آفیسنس نبارنو زمان دا کوشش ہوئی چھے دا میوزک پر ذریعہ ماندے
اور زما دا پروگرام پیل چې کوم دی هغه بلد فاست دی دای په ذریعہ باندې هغه چې کور پورې زی دی نو فیملی لپاره ات لیست یو ښه موډ کې ښه انوایرمنٹ چې کوم کې چې کوم لاړ شي نو دا ښه خبره ده اور ستاسو پروگرام چې کوم دی دای باره کې زه ډیر ښه فیډ بیک چې هغه سوشل ایشوز دی د زموږ پروگرام په ذریعہ باندې الحمدلله ډیر زیات خلک دسی دی چې سره مرستې شوي دي سونا ایف ایم ریڈیو نیٹ ورک طرف نه زموږ سٹیشن مینیجر طرف نه زموږ د پروگرام ہوسٹ طرف نه سو وی آر ویری ہیپی چې ماشاءالله ماشاءالله سونا ایف ایم ریڈیو نیٹ ورک کانٹینٹ چې کوم دی هغه دومره مزیدار دی موږ د دې ټیم حصہ یو یقینا او زموږ هر یو جذبه هر یو سوچ هر یو پروگرام داغه فارمیټ هم په دې بنیادی چې څنګه موږ د وطن کې خوشاله خوري کو څنګه موږ د وطن دفاع نه قابل تسخير کو ځکه چې تر سو پورې د کم سیس تذکره نه کیږي یعنی کومګا د وطن د دفاع تذکره نه کو موږ خپل سوانانو خپل پیغلو ته خپل راتلونکو نسلونو ته د دې خبرې پیغام نه ورکو چې شپږم ستمبر اهم دی په دې باندې چې کوم موږ دفاع کړی ونه یقینا چې هغه موږ په دې بنیاد باندې وا په دې جذبو باندې وا چې موږ راتلونکو وخت د پاره چې کم دی د کامیابی په لوري باندې روان شو نو اوس په دې دور کې هم د پاکستان د جذبې د پاکستان د خوشاله کم چې موږ راتلونکو نسلونو لپاره د موږ دوام د شانتۍ جاری وساتو نو سونا اف ام ریډیو نت ورک چې کوم ډیجیټل پلیټ فارم دی پاغي باندې موږ تاسو موږ سره ای او موږ تاسو ته په هر دور کې په هر لحظه کې دا کوشش کوو چې تاسو پوری موږ خپل مثبت پیغام درو رسو د پاکستان هر ورځ منځو د دنیا د انسانيت اگر هغه ورځ منځو کوم چې موږ ډیر چا پیره موجود دی او انسانيت ته ود ورکول شي نو په ډیجیټل پلیټ فارم چې څومره ملګرو موږ سره شریکتو کو د ټولو ډیره زیاته مهرباني او مننه وخت په باندې زموږ په پیج کنیکټو سي ځکه چې زموږ چې کوم آر جی اس دی زموږ چې کوم سټاف دی وخت په باندې وتاو سره انټریکشن کوي چې دا شانتي زموږ د اواز رشتہ دومره مضبوط شي چې پاغي کې هیڅ کمی هیڅ کوتاهی پکې نه موږ سره اوسې لازم فلازم.